بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حدیث تا فرمائی وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال ابو سعید خدری سے روایت کی فرمائی خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی اضحى او قال پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د چاش په ټیم کې وتلو فی اضحى فی او قال فی فطر د شته عبارت ال المصلی دیګه طرف ته وتلو وړو کا اخترو کا غټ اخترو بس یو کې پیغمبر سمې دیګه طرف ته لوړ وتلو فمر علی النساء خذ بن تیر شو خذ ټولګای واځي خذ وکتلې فقال خذ ته متوجه ارشاد و فرمایلی یا معشر النساء دی خذ ټولګیا معشر جامو تل شو ټولګای خاندون قبیله تل شي بس یا معشر النساء ای دی خذ گروها تصدقنا صدقه ډیر کوي صدقات ډیر کوي تصدقنا امر صيغه ده تصدقنا تصدقي تصدقنا جمع شولونه فإني رأيتكن يخدش تصيغه ده فإني رأيتكن بل څنګه ده فإني أريتكن تو سموت ډېر رخیلی شوی اکثر اهل النار په جهنميونو کې ډېر مقدار ولا ان اکثر چې جهنم ولا مو کتل دي اخذ دي نورون ولا تعداد ور کې کم ده فقلنا غتا پوسو کو اخر دي سواجه کې دل شي بما یا رسول الله اې دي خدای رسول په سواجه بما دي ځکه اصل کې بما ده بما میم الف ما ده او څکل اور بني با ما داخل شي یا عن اور بني داخل شي بونه الف غرز لك عما يتساءلون دخو عما يتساءلون يلش الف نل رکیږي قال پیغمبر علیہ السلام ته دی وجد ته خاين صد جهنم کې خذول مقدار تعداد ویل ډیر ده تکثرنا اللعنه باب فعلنا رچ تکثرنا اللعنه لعنت ډیر کوي شونه بنیار شي بني لعنت کوي نمبر 2 در کې خو د سو تکفرنا العشير سدي خواندونو نه شکرای کوي العشیر راوړې بس مفرد د لعن لفظه مصدر ده خاوند ته عشیر نه شي عشیر معنا ژوند تیرون کدو سړی سره خاص سره ژوند تیری به مختل ثم رايت من ناقصات عقل ثم دون زیاتی کماکل نه دي کتلی ما رايت من ناقصات عقل سدي عقل کې ډېرې کامې مونږ دي کتل خدا خځې دی و دین نه او په دین کې عقل او دین دوړو کې کامې دي خساره دي دینه عقل ور کې کام د به څنګه د دوره تکړه دي اذهب للب الرجل الحازم دی خيار سړي د مغازنه زو کې تیر بوسي اذهب بیاي لب من دماغ عقل پویا الرجل الحازم دی خيار سړي یو خيار سړي نه کله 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 وخلی به څنګه شال د غلطي کی ثم رأيت أذهب للب الرجل الحازم من أحد لكن قلنا هغه بیا تاسو کو من احداكن د اصل کې لكن نه ده من احداكن د ځکه ټکیړان کړي بیا هغه تاسو کو چې قلنا وما نقصان دیننا پیغمبر علی السلام تو خیس مدین کې کمایده عقل کې کمایده وما نقصان ديننا وعقلنا مدين وعقل کې څه کمایده یا رسول الله قال پیغمبر علیہ السلام ته صدی عقل ولا کمایده تخان غدت الیس شهادت المرأه مثل الیس شهادت المرأه مثل نصف شهادت الرجل سدی ایوی خزی ولا گوی دی ایو سړی نیمه گوی برابر ده یعنی یو سړی دوی خزی صدا خبر اوریدل پوي شي صدا خو اختیار خبره د قلنا بلا بالکل ټیک ته ویلو قال پیغمبر علیہ السلام تی چې بس هم دغه د کنه فذلک من نقصان عقلها بس د خزی عقل کمایده سبیل گوی نه د متبارزه کا جذباتونه کور خلیقه چو سره کاس کی ناشي زارا ور کې سړی ته زوري نه رسیږي سړی بنی بیا سپاګو درو چي
قال مختل ليس اذا حازت دین ولا کمی ته وګورئ سکلا حائزه وګرځي کپړای بلمز شلم تصلي ولم تصم هغه ورځ کې مونږ نشي کول مونږ خو به سره کزئی په نشته د حرج دی وازنه ایمو په مذهب کې اهل سنت والجماعت او روجي نه نیسی هغه ورځ کې خپل ځای نه د روجي لوړ کړل خو خوان دي تیر شلو ټیک ته ورسته کا زور وړي خو چې تا قضا او چې تا کې ادا شیخ په خپل ټیمي په خپل واخ بل سوروي او څه کزئی کوي بل تر بل غنلو غره شوق جذبه به رمضان بکوم زینا وترواله چلو روجي خدای قضا کړل خو رمضان خو نشته د سره کنه خدای نور میاشتو کې به قضا کوي ودل دي قلنا انا په اخذ ویل سبالا بالکل هم د سیدا بالا قال نوې فرمل فذلك من نقصان دینها بس د دین نقصان د متفق علیه بخاری مسلم شریح حدیث خاوز دی حدیث کې تاسو وګورئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به څکله د عید المنځ ته تلو کنه نه دا غوریزو کې تکله کله خزي بار جمع کېدل دي د پاره سیر لاغونی دینی شون معلومات حاصل کی احکام شرایع او د دین ولا خبر ازدا کی نه دا شته کڅمو کې خزر جمع کیږي څاو د پاره پردي و غیره سیستمي خبر یو ته بینې دین ولا احکام ضروری شون نه دا چې دی جایز دي بیا پیغمبر څنګه کله خزي وکټلې نه خزو بنې تیر شو کټلې ضروری نه دي بس ما خامخ کټلې تیر شو خزو بنې معلومه دي چې خزي نوستي نو تدایر شادي او فرمه صدقې ډېری کوي تصدقنا ابل رات کې څنګه رسی کا اخر زیورات سویر کوي دي سیدا کا واکه زیوراتونه مخارج کې کنور شه د سره نه کوم زیورات دي د سره سونا منه چاندي کوم دسي ډیکوریشن ولا سامون وي صدا هم سیدا کا کوي صدقه وی لیکوي زکه صدقې په بالي کې مسل صدقه ترد البلا نور خود نه پیګو خود ورچې نه سوزي امیانو اوس د حدیث دا کړه صدقه ترد البلا اوس د خبره چې تا کې سی وسنده خبره کې ویلې صدقې په قاتل شو د خال مړ شو کچې ته ورېږي میلو شي کچې ته کې چې میلو شي المنځ ته بنامه و نه ګوري دي سړی ښه مسخوتان څه کله پاته ولګي کې جماعت ته چورېږي رو بسې ټولو نه مخکې اندا بالموس کسه صدقوم المنځ کاخ دا غریب ورسته پوتې خو د مخکې نو حساب کې ماشاءالله دومره نکماله شو پیغمبر علیه السلام خزا کوي چې ځنه خال دي المنزو ته نه رسی خو اندغه خال څه وسوري نماز یارځ کې دی وزي ولا لاس ته پوخته نو مسخوتان مو هم کې ټولو نه مخ کې ګوره نه دتی صدقه کوایو صدقه رد البلا د ټیک ته صدقې سره بلاګانی ختميږي صدقه ترد البلا وتدفع میته تسوء بعد مرګ نه سړی بچکی کی او خزه ته خو بلاګونی ډیره په خیدل شي ځکه چې ژبه باندې کنټرول نشته ډیره زبونه ژبه لوسدي ځکه صدقې ډیره کوي چې سره بالو کا کار منکی بیل ستاسو مده جهنميانو کې زیات مقدار کې رکتلی شوی یی اوري تو کو نه رکتلی شوی یی ماته حدیث کې اوس دا تاسو کې سره اختیا به د خزې ډیر جهنم تسلیه که خزه مشوره کړی دا چې د کې خزې سم مساله او توشي سره د سکور ما کو د پرېګ د ژبې باندې د کنټرول ولا ګولګه تعالو واچو هیڅ مواسیا جهنم ته جنات قتل ډیر ګرون دي دا خبره ډیره کې دا ډیره فضول خبره ده او ډیره شده سخړنه خبره څه دلیل نشته دی خبره پیغمبر علی السلام تیلی دي چې تاسو جهنم کې موډيري قتلې ای دی واجه صد ای واجه داس خوندونو سره بس ټیک سلوک کوي کنه نشته به جهنم ته ناسي دویمه داس ژبه د په کنټرول کا بس خاتمه د خبره دوه شوندر بوندې درو ډیر غخونه ده خار د 2 ساعت نوري کسه دوا طرف ته نخر نه چوغ نه دي کمزوري بس دوه شوندر باندې در پوتي دا واکه صحیح طریقې سره جهنم ته بچوغ نه سي خایوا دا خبره شوله سدي واجنه سي دا د پری دی بس نه بس ټیک شو دویمه خبره ده سیاري د خزو نه لري صدام ډيري کتل جهنم کې د دی واجنه څخه د دنیا کې نظیر وچي خزو ولا تعداد ډیر د نورون کام یارزو کې کور کې څګوري خزې جلکې بډيري وي خدای مشمون چې شي نورون دا به کامي نو ظاهر د سړيري خو مغوره به جهنم ته مګ دور ډيري نورون ولا به شي کامي دویمه خبره ده سیا کې درشیا دریمه خبره ده سی وکا صدا خزو له مقدار فی نفسه ډیر د باسه د سینات سړی په مقابله کې جهنم ته ډیری سي بلکې ماغه ټیم کې مقدار ډیر او پیغمبر سم کتل او دا معنی کیدل شي خو بس ته کې خبر ډیری دي صدا خزي جهنم ته ډیری سي دی واجه خپل خزو تاسو کړی سه بما یا رسول الله سو واجه نسی اته تکسرنا اللعنه لعنت ډیر ک لعنت چشتل شي د رحمت نه سړی لري کول دي لعنت نه ال شي
ایمو خال خوژه بی صحیح ناز ده بس ګاډه وډه پښتو ده چوګو ته لعنات نه چوګو ته نالات نه چوګو ته چشي نه خاصل ټک اللعنت اللعنت لعنت کولی تل شي چوګ دی الله رحمت نه لري کی بد دعا او تا کې الله د تابو کا الله د بربود کا دي ته لعنت نه ال شي شرګوا خپو کې تختولو شکارنه خیره او ته شروع کی یو کا شرای خیره سالا د ته دار درو والا الله مزر زرا کی کدی کورنا سبې ټیم داسې ګیدړ چر غوړل ماغه خزور پسې بیا خپاوه ټول ورځ یلو چې چر غیر نه ور د زر پسې ډیره خپایم خدای د دې ګیدړ کور ډانکی په دې په یی ګونه یو ټیم کې انده خزو چرګی ته یو کا شرای خیری کړی وي اوس یو کا شرای چی تور باندې کړل ګیدړ ته یو کې شراب کې داسې ځون تا و ګار ټیم کا شری ډکې نو تکسر نه الله ان سپری د لعنت بس پری د خبرې مړه لعنت ګار چې شي کې دروغونی شد نه پریزي بار باندې لعنت کوي میخاکای چې دروغونی خوښ شي سره میخا کتاب زیاړي کوي ټول ورځي نور خو خاط پرګه د چاپال خپې ته منډي کله کله چاپال سړی نه تور ته شیخ پوکي صحیح پوکیږي نه ناغتا زیاړي رو شروع کوي یې صدا کور پرې د بس سره ان شاء الله به باچوي ځکه چې لاله خبرې دي دوه کنه څوره خبرې کوي دا ګونو ده بیتوله ماغه کې گژوان کې ساره خبره کوي د ملغله رغونی کو قیمتي خبره کو در الفاظ دو بوسه سوره ذرات وی زیاتی الباس ما او بوسه ځکه چې زیاتی پټکی پیدا نه کوي کومه خبره کوي کوم لفظ د خلی نوازي څه معنا نه لري د معنا شو لکه غوز دی پټکی د جواب غره شو پسه کې غوز پټکونه خو کومه خبره د معنا لري نه نشز غیر کې ماغه خبره کوله خبره ژوند کې ما کوه بس دې سره به د ژبه کنټرول جهنم نه بسړای باچ نمبر 2 سوال سو تکفرنا العشيره تکفرنا جمع صيغه د محاضر ولا صيغه ده العشيره استوسي خواندانو نه شکرې کوي خواندانو نه شکرې واضحه ده ټولو مروته ځون ګرګبل ستړی کیاس درغونی غوسای راشي به سره د شرطه کړي نه د ژوند کې شم د نه لیدلې دي ټولو مر بیار شکړي به شم د نه د څه خوشالي به زبد شګنه چې درغونی خاپاشي سم نه دي کتلې ته نه وسپري بس دې ته نه شکرې نه شي کنه ټولې نعمت ته شکړلو ایوی لګات سره دوه ولر شد توي ته غرزولو بلې ساکل ور کې ډېر کام دا کل ور کې څنګه کام دا څه شهادت کې خدای پاک دې دوله مقدار شکړه د ازنر سړي دوګنه ګرځواله د نه د ششو عقل کمای شولو او دین ولا کمای خاصه د سیده طبيعي تور باندې خدای ور باندې لګواله ساري میاشتې کې سنت سل منځونه روزي خرابېږي یا منځونه یا نور عبادت تلاوت نشي کول حفظ ودا زګ ډېر ګرون د حفظ کنټرول کې نشي ساتل صدا نور شونو ته لاګي خابې ویل صدا وخيار سړی د مخ څنګه خرپول شي د وخيار سړی څنګه غولول شي هغه صدا عقل دی واجب نشي غولول مکر ورکې ډېر د مکر فریب دوکا چال بازي ټول نوال دنیا کې شیطان جوړیدل په مکرای باندې دویم نمبر پسې خزه ده او دریم نمبر درویغجن پیرون څه دي دا هم شدي ماهر دي څه په د جاړو کې د 1 نمبر دی لرول دي شي فورن به د زړه ته زهیر شي حالانکه هیڅ شب نه شي ته به کواتان رنگ شو ده نه د جاړو باړو باندې مکر فریب باندې او چلبازي باندې سازش باندې خزه شد سړی نه مخ کې ده قران کریم کې الله پاک خپل فرمایلی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان کیدکن عظیم چې د خزو لکید چې شه د مکر فریب دوکا چال نخري صدا د سره څو کی کنه ان شاء الله د مخ به د زوی ته سروشي نشي کولو سره خاوسی وی دغه خبر نه وی خبر ته سوچ کول پکور دي دا حدیث زنه خالص ووري بیا کور کې خزو بنه ټول ورې ضرورونه چي به تاسو کما کلی خپوس خپلیو تاسو عقل کام د دین کې کام ډېر ماغه کېږي مو سره تاسو ته بس پکور د سر سوتي ټټ سار ګرځي ان دې دا خبره دا مطلب نه د ټول ورځي خاصو زلالت تذلیل تحقیر کوي بس پک نظیر بنی وته ګوري دا خو فطرت خبره بس خدای په عقل خزه تا کامر کړی دی خدا معنا نشو کنه څه ته ټول ورځي باندې دا خبره کوي سره کما کلیو کما کل بوټای تور کی څوکور دا کما کل بوټای د سره تو کور نشته خبره بیا څه د څه کما کل بوټای چې سره حکومت لا به دا شول څه کمانډینګ ما وسپره یکور له کومي سختي مملي دي هم د شیطان حکومت له کومي ملي دي د نشي سمبلول خزه ځکه څه خزه جذباتونه کور خلی باش ډایرکټ شکه عقل نه چلی دغه غوسه راشي هر شای به تخاتن کی که خزه لوس کې تعلق کړه شو ټول خواندون به تعلق کړي و وسه پرې
ځکه چې دروغونه شو ته نه وروړي ډایرکټ ته تعلق درکې نر سره تعلق نه درکې څو پر سنگینه مساله نه پیخه نو مطلب دا شو چې خزه کما کله ځکه وته امریت نشیر کول حاکم نه شي جوړل حاکم بنر سره جوړیږي ارزوي کی دا مطلب د دې حدیث